پمال چرته سو خان کیږي خوی خصلت د خان پیدا کا یا غزل لاره د مزایا چې کړنګې د دیګونو اورېدلې څوک به یې لرې کړي بوی د پولاونو پې ورغلی څوک به یې لرې کړي نه ورته ما ویلي د وادو نه تې خبر یمه نه ورته ما ویلي د وادو نه تې خبر یمه یروره په خپله دې راغلی څوک به یې لرې کړي او درې کسه یې دغه د مجمع ته کښېنولي دي درې کسه یې دغه د مجمع ته کښېنولي دي او بل یې لا د ګوتو دی نیولی څوک به یې لرې کړي او زه خو یې د پالته وریجو په وړو او راوړو ستړی کړم زه خو یې د پالته وریجو په وړو او راوړو ستړی کړم او خدای خبر چې کله کښېناستلی څوک به یې لرې کړي او دا مزه یې بله وایي وریجې سړی نه خورمه دا مزه یې بله وایي وریجې سړی نه خورمه خدای خبر چې کله کښېناستلی څوک به یې لرې کړي او عالمه په قلار شه ورته خدای ملامت کړی یم داسې چې وي خېټې شرمولی څوک به یې لرې کړي د زړه د تاب معنی بدلی نشوي د استراب معنی بدلی نشوي درد می له هر زاویه ولوستو خو د جناب معنی بدلی نشوي مننه جی درد می له هر زاویه ولوستو خو د جناب معنی بدلی نشوي د سپین ګلاب معنی بدلی شوي خو د سور ګلاب معنی بدلی نشوي د سپین ګلاب مننه جی د سپین ګلاب معنی بدلی شوي خو د سور ګلاب معنی بدلی نشوي او د غزل شعرونه برته چې نور د ژوند سامان پیدا کا د راتلو امکان پیدا کا او پوزا یو در لسوری کړه یا زخانه پوزا یو در لسوری کړه ځان له بل پیزوان پیدا کا پوزا یو در لسوری کړه ځان له بل پیزوان پیدا کا او زورورې خوږ لسه زورورې خوږ لسه خو په ځان کې توان پیدا کا زورورې خوږ لسه خو په ځان کې توان پیدا کا او باسین صاحب شعر دی چې انسانان چې پکې اوسي انسانان چې پکې اوسي خدای بل جهان پیدا کا انسانان چې پکې اوسي خدای بل جهان پیدا کا او سود به عمومي خو ژونده سود به عمومي خو ژونده حوصله د زیان پیدا کا سود به عمومي خو ژونده حوصله د زیان پیدا کا او که ژوندون زده کول غواړې که ژوندون زده کول غواړې د خوشحال دیوان پیدا کا که ژوندون زده کول غواړې د خوشحال دیوان پیدا کا او پمال چرته سوخ خان کیږي پمال چرته سوخ خان کیږي خوی خصلت د خان پیدا کا پمال چرته سوخ خان کیږي خوی خصلت د خان پیدا کا پمال چرته سوخ خان کیږي خوی خصلت د خان پیدا کا او مقصد چې په غزل کې د ناصره په غزل کې د ناصره د جذبې بیان پیدا کا ډیره مننه جی دا یو شعر ناموس خان ته هم دی دا غزل داسې وایي خو په باره و کور یې نه وایي چې دا نه منم چې څوک په کور ودانې زورور شي که ډېر شي هم د ودو پهلوان یقین مې نه شي